روژه او طبابت لیکنه ډاکټر نگین کارګر. د ټکنالوژۍ او تمدن د پرمختګ سره زموږ د انسانانو د ژوند اړتیاوې هم ورځ په ورځ ډېرېږي، چې د دې سره ډېری مرضونه هم مل دي. دا د متمدنه ژوند ناروغۍ زموږ په ژوند او روغتیا ډېره اغېزه لري، لکه شکر، د وینې غوړ، لوړ فشار، چاغي او ارترایتیس او سرطان. د دغه مرضونو په زیاتېدو سره د رنګارنګ درملو استفاده هم زیاتېږي، چې هر یو یې د جانبي عوارضو سره مل دي. سربیره پر جانبي عوارضو انسانان بیا هم د بیا رغېدو په خاطر کیمیاوي او بیولوژیکي درمل استعمالوي. دغه جانبي عوارض د نورو بېلابېلو مرضونو سبب ګرځي، لکه د انټي بیوټیکو ډېر استعمال نه یوازې پر میکروب تاثیر نه کوي، بلکې د ځیګر، معدې او صفرا کیسې په وظایفو هم اثر کوي. ناروغ د یو مرض د تداوۍ لپاره په بل مرض اخته کېږي. ساینسپوهان په دې فکر شو چې داسې یوه تداوي پیدا کړي چې په هغه کې د انسان د وجود د دفاعي سیستم یو میکانیزم مطالعه کړي. یو د دې میکانیزم څخه چې ساینسپوهانو مطالعه کړ د نهاره اوسېدو یا طبي روژې میتود دی، چې اکثرا مذهبونه دا د عقیدې په اساس پرمخ بیایي، او د اسلام په دین کې هم یو د فرایضو څخه روژه ده. په روسیه، آلمان او امریکا کې ډاکټران او ساینسپوهان په وروستیو 50 کلونو کې په دې څېړنو اخته دي چې د روژې یا ډوډۍ نه خوړلو اثرات د انسان په فزیولوژي کې مطالعه کړي. ساینسپوهانو، بیولوژیستانو او ډاکټرانو د شکر، د وینې غوړ او ارترایتیس ناروغان د ډوډۍ نه منع کړل، او د دوی د شکر، هورمون، وینې او ادرارو په معایناتو یې پیل وکړ. په دې معایناتو کې د کالورۍ د کمېدو او د وجود د انرژۍ اخیستلو میکانیزم مطالعه شو چې څه تغییر پکې راځي. د روژې په مهال میتابولیزم څرنګه بدلون مومي، او روژه نیول د کومو مرضونو په وړاندې مرسته کولی شي. د دغه ازمایښتونو پایلې ډېرې په زړه پورې وې، مخصوصا د اوسنۍ پیړۍ مرض یعنې سرطان په وړاندې، چې د دې مرض په تداوۍ کې دا یوه نوې ازموینه ګڼل کېږي او د مرض د تداوۍ لپاره ډېر نوي افکار رامنځته کوي. د روسیې په سایبریا کې دغه تداوي تقریبا د 1500 کلونو څخه را په دې خوا رواج دی. هلته په کلینیک کې ناروغان د دولت په لګښت بستر کېږي، او د وینې، هورمون او نور معاینات یې پس له منظمو ساعتونو نه خوراک نه ترسره کېږي. د دې کلینیک پیل هغه وخت وشو چې په نورو هېوادونو کې د داسې تداوۍ په هکله چا فکر هم نه کوه. دغه کلینیک چې د ګوریاچینسک یا په منطقه کې دی، په 1810 میلادي کال کې د یو روسي نظامي ډاکټر لخوا یې بنسټ کېښودل شو، چېرته چې د ګرمو اوبو چینه وه او د ناروغانو لپاره کارېدله. په دې کلینیک کې د تداوۍ لومړۍ مرحله کې د ناروغ په روحي حالت باندې تمرکز کېږي. د شکر او ارترایتیس هر یو لپاره بېلابېل د تداوۍ پروګرام موجود دی. مثلا ناروغ د 12 ورځو لپاره روژه نیسي او یوازې اوبه څښي، او که مرض یې دوامداره وي د ډوډۍ نه خوراک حتی 3 اونۍ هم دوام کوي. ناروغ د ورځې 2 یا 3 ساعته قدم وهي او فزیکي فعالیت کوي. پس له 3 ورځو څخه یې د کلینیک لخوا د درملو اندازه کمیږي. په دې وخت کې د ناروغ روحي حالت ته ډېره پاملرنه کېږي او د ډاکټر د څارنې لاندې وي. د ناروغ په وینه کې غوړ، شکر، هورمون، ویټامین، منرال، پروټین او غیره معاینات کېږي. د ډوډۍ د نه خوړلو له کبله د ویټامین ای او ډي او یا د ځینو منرالونو کمښت پس له دې معایناتو څخه لیدل کېږي، خو د تشویش وړ نه وي. د دغه کلینیک د بنسټ څخه تر نن پورې تقریبا 10,000 کسان چې شکر، ارترایتیس، لوړ فشار درلوده برخه اخیستې ده. د ډوډۍ د نه خوړلو له کبله د ولږې احساس پس له 2 یا 3 ورځو څخه کمیږي. یوازې ستونزه همغه لومړنۍ 3 ورځې وي چې سر درد او د بدن سستي منځته راوړي. پس له 3 ورځو د انسان وجود ورسره عادي کېږي. دغه مرحلې ته انټوکسیکیشن یا مسمومیت مرحله ویل کېږي. د مسمومیت په مرحله کې د وجود څخه زهري مواد بهر وځي او د سردردۍ او کمزورۍ لامل کېږي. کله چې د مسمومیت دوره پای ته ورسېږي، بدن د آرامښت احساس کوي، چې د دې ډول تداوۍ یوه مهمه برخه ګڼل کېږي، او د دې کچه د ادرارو او وینې په معاینه کې معلومیږي. مثلا په ادرارو کې د القلي کچه لوړیږي. د مسمومیت په مرحله کې ناروغ سربیره د سر درد سره د مفاصلو د درد څخه هم شکایت کوي، کوم چې د څو ورځې وروسته کمیږي. د مسمومیت د مرحلې څخه وروسته د انسان په بدن کې د ذخیره شوي موادو څخه استفاده کوي. د انسان او حیوان د ژوندي پاتې کېدو لپاره انرژي پرته له ډوډۍ څخه د کومه کېږي. د انسان او حیوان بدن پرته له ډوډۍ څخه 3 ډوله د کیمیاوي موادو ذخیره لري: ګلوکوز یا قند، پروټین او شحم. لومړی د انرژي منبع ګلوکوز یا
قند دی چې د عضلاتو او بدن په تیره بیا د دماغي فعالیت د فعال ساتلو لپاره ډیره مهمه ماده ده. خو د بدن د قند ذخیره ډیره کمه ده او د یوې ورځې نه پس ختمیږي. پوښتنه ده چې د انسان یا حیوان بدن د قند د کمښت سره څه عکس العمل ښکاره کوي. کله چې د قند ذخیره د انسان یا حیوان په بدن کې ختمه شي، د وجود د پروتین څخه قند جوړوي، کوم چې د ورځني فعالیت لپاره ضروري دي. دغه ګلوکوز د عضلاتو د پروتین څخه په بدن کې جوړیږي او د انرژي د تعادل لپاره کارول کیږي. همدارنګه د انسان او حیوان بدن د غوړ یا شحم څخه ګلوکوز جوړوي چې ورته کیتون بادي وایي او په ځیګر کې جوړیږي. کله چې کیتون بادي یا کیتون چې یو کیمیاوي ماده ده جوړ شي، د زړه بدوالی او سردردي کمیږي او بدن تعادل حالت ته راځي. د دې درملنې پر مهال تګلارې لکه سپورت، د طبیعت ننداره د اعصابو آرامښت دی چې روژه اسانه کړي. په مذهبي ټولنو کې دې سره دعا، عبادت او زموږ ټولنه کې د قرآن تلاوت د حوصلې او بردبارۍ د یو بل په وړاندې درناوي علت همدا روحي سکون وي، کوم چې یو دینداره شخص ورسره خپل روحي سکون لټوي. دا چې طبي روژه د رواني امراضو په تداوي کې هم اغېزمنه ثابته شوې ده. د دې مقالې په بله برخه کې پرې بحث کیږي. د سپورت او روحي سکون اثرات د انسان د ګردو په فعالیت او په جلد کې واضح اثر ښکاره کوي. یعنی د مسمومیت د ختم مرحله د ناروغ په صورت او روان کې په وضاحت سره معلومیږي. او دغه روحي سکون دوی ته داسې حالت تبعي چې د هر بند نه ځان آزاد احساسوي. د دوی اراده پیاوړې کیږي، یعنی په داسې فکر شي چې ډوډۍ نه خوراک سره هم خپل ورځني کارونه پر مخ بیایم، نو زه کولی شم چې غرونه هم راونړوم. د روژو نیول یا د خوراک نه کولو تاثیر د بدن په میکانیزم څه تاثیر لري، او ډاکټرانو ساینسپوهانو څرنګه دا ثابته کړه چې په 80% ناروغان پس له داسې تداوۍ څخه روغ شوي دي. آیا دا پایلې سمې دي؟ دا میکانیزم په بدن کې د کومو هورمونو د ترشحاتو سبب ګرځي؟ آیا دا پایلې په منظمه او تکراري ډول اندازه کولی شو؟ تقریباً 80 کاله دمخه کله چې روسیې ونه شو کولی خپلې څېړنې د نورې نړۍ څېړونکو سره شریکې کړي، د روژې یا د ډوډۍ نه خوړلو په هکله څېړنې پیل شوې وې. په علمي څېړنو کې چې په متواترو تجاربو په ناڅاپي ډول یو غیر منتظره پایلې رامنځته شوې، د ډېرو شنونکو پام ځان ته اړوي. او همدا علت شو چې د مسکو په کونساکوف کلینیک کې رواني ناروغان چې ځانونه یې محکوم احساسول، دا څېړنې پیل شوې. هلته کومو ناروغانو چې به خوراک نه کوه، دوی به نه هڅول کېدل، او د دوی رواني حالت کوم چې به د ډوډۍ خوراک په هضمولو کې لا زیات خرابېده، نور لا په ښه کېدو وشو. ناروغ به پس له څو ورځو نه خوراک په خپله خوښه پیل کړ، جوس، اوبه یا خوراک به یې پیل کړ. ډاکټران دې نتیجې ته ورسېدل چې ناروغان خوراک ته ونه هڅوي. دوی داسې شواهد وموندل چې په 10مه ورځ ناروغ د ځایه پاڅېده او په فعالیت یې شروع وکړ او خوراک ته یې زړه ښه کړ. نورو سره یې خبرې وکړې او د باندې ووتل. یعنې داسې رواني ناروغان د خوراک نه خوړلو له کبله خپل عادي حالت ته راستانه شو، او ډېرو ناروغانو بیرته خپل عادي ژوند پیل کړ. دغه تجربې 15 کاله په ناروغانو دوام وکړ او ډېر شواهد او پایلې راټولې شوې. ډاکټرانو په دې موده کې د سکیزوفرین، ډپریشن او نورو رواني ناروغیو درملنه وکړه، او ناروغ به یې د 20 نه تر 40 ورځو پورې خوراک ته نه هڅاوه. دغه څېړنو او د تداوي میتود ډېرې پوښتنې راوپارولې، ځکه نه خوراک خپله یو ناخوښونکی حالت دی. کله چې د نورو ډاکټرانو پام دې ته شو، نو د ناروغ د هورمون کچه او نورې د وینې معاینې د تداوۍ نه مخکې او وروسته وشوې. ډاکټرانو د ناروغانو په حالت کې یو رقم پایلې وموندلې چې د ظاهري حالت سره د دوی د وینې او هورمون کچه هم یو شانته پرمخ تلله. دوی وویل چې روژه نیول یو سایکو سټیمولیټنټ تاثیر د انسان په روان لري، چې ورته انټي ډپریسیف افیکټ هم ویلی شو. همدارنګه په دغو ناروغانو یې سیډیټیف یا آرامونکی احساس هم درلود. د دې پایلو کچه چې په 100 کسانو پای ته رسېده، د بېلابېلو بیولوژیکي، فزیولوژي او کیمیاوي معاینو په واسطه وڅارل شوې، او په 10 کلونو کې د روسیې ډاکټرانو تقریباً 10,000 کسان تداوي کړل، او د دې څخه 80% یې دایمي روغ شول. ډاکټرانو دا وموندله چې سربیره په روحي او رواني حالت په شکر او ارترایتیس، سالنډي او جلدي ناروغیو لکه اکزیما یا د جلد التهابي وچوالی کې هم اثر ښکاره. په کال 1983 کې د روسیې روغتیایي چارواکي په دې تداوي شکمن شول، او د دې لپاره یې یو کمیسیون وټاکه چې ډیری یې ډاکټران وو.
دې کمیسیون د هر ناروغ د معدې، ځیګر، تایروید، صفرا کیسه او د بدن افرازات او د وینې معاینات، د التهابي حجراتو کچه، بکتریا او د معافیتي سیستم حجراتو معاینه په سیستماتیکه توګه پیل کړل. په دې کلینیکي ازمایښتونو کې 1000 کسانو برخه واخیسته او دا پروسه چې پایلې یې د لومړیو 10 کلونو پایلو سره یو شان وي د روغتیا چارواکو لخوا تصدیق شوه. دوی دا هم وموندل چې دا پروسه په کومو مرضونو کې اثر کوي او په کومو کې اثر نه کوي. په کومو امراضو کې چې د دې څېړنو پایله مثبته وه هغه د سږو مرضونه، د زړه، د وینې لوړ فشار، د معدې او کولمو امراض، د هارمون سیستم، د مفاصلو او هاضمي جهاز، جلدي او د وینې غوړ او شکر وو. په کومو مرضونو کې چې د بهتر کېدو نښې معلومې نشي هغه توبرکلوز، اول تیپ شکر، انورکسیا او نور د ځیګر ځینې ناروغۍ وي. د روژې اثر په روغتیا څرنګه تشریح کولی شو؟ ولږه بدن یو سترس حالت ته بیایي. دا سترس په بدن کې بیرته داسې یو میکانیزم برابروي چې وجود د تعادل حالت ته راشي. دې ته زانوجینیزس وایي. د زانوجینیزس د نورمال او ناروغ بدن داسې یو میکانیزم دی کله چې د ډېر سترس لاندې راشي راڅرګندېږي. دغه پروسه د مرض د پیل نه تر تداوۍ پورې دوام لري. په عادي حالت کې زانوجینیزس ولې راڅرګند نه وي؟ دا د سترس یو داسې میکانیزم دی چې بدن دې ته اړ باسي چې د ماحول د بدلون سره عادي شي. یعنې د ډوډۍ نه خوړلو په وخت کې وجود د سترس لاندې راځي او بیرته تعادل برقرارېږي. کله چې انسان ډوډۍ ونه خوري سملاسي هورمون بیلانس کې تغییر راځي، بدن بې انرژي شي. دغه هورمون ترشحات او ډوډۍ نه خوراک د دې سبب ګرځي چې ځینې التهابي حجرات د هورمون د زیاتې کچې له امله د التهاب د رغېدو سبب شي. په داسې ناروغانو کې د انسولین، ترایګلیسراید، شحم او کلسترول یا د وینې غوړ کچه عادي حالت ته راشي او د وجود د انرژۍ مصرف لپاره پروټین او شحم وکاروي. یعنې ساه اخیستل، د وینې فشار، د هاضمي سیستم او ډېر نور د بدن غړي او د آرامښت حالت سره مخ کېږي. ډوډۍ نه خوراک د بدن معافیتي سیستم پیاوړی کوي او د زانوجینیزس پروسه فعالوي، کوم چې د مرض په کمېدو کې په بدن کې فعالېږي. دا تغییرات ساینسپوهانو څرنګه اندازه کړل؟ د ساه لنډۍ په ناروغانو کې دا پروسه په منظمه توګه اندازه شو. د سږو د مخاط په حجراتو کې د ساه لنډۍ په مهال یو رقم کیمیاوي ماده چې هستامین نومیږي ځای نیسي. د هستامین په ترشحاتو سره چې تاسو ته به د الرجۍ په مهال هم معلوم شوی وي، ناروغ ته د 10 ورځو لپاره ډوډۍ نه ورکول کېږي. د ډوډۍ نه خوراک له امله د هستامین کچه ښکته شي او د سږو په مخاطي حجراتو کې بیرته د سږو سرفکتنت یا یو نوع شحم ځای ونیسي او د سږو د حجراتو پړسوب کم شي. د دې څېړنو پایلې ځکه ډېرې جالبې وې چې په لومړي ځل څېړونکو دا تغییر ولید چې پس له دې یې د ټول بدن بدلون په پام کې نیو او د برانشل استعمال د تداوي لپاره ډېری ناروغان یوازې دوا د دې په خاطر اخلي چې د مرض اثر کم شي. دا پروسه پیل کړه. پس له دې چې څېړونکو د نه خوراک اوږدمهاله اثر مطالعه کړ، د روسیې د بېلابېلو ښارونو څخه یې په دا میتود ناروغان تداوي کړل او د روغتیا وزارت د تداوي په برخه کې شامل شوه. خو د زانوجینیزس د میکانیزم د پوهېدو لپاره لا دا پایلې مکملې نه وې او په بل کوم اروپایي هېواد کې لا په دې هکله څېړنې نه وې ترسره شوې او د درملو جوړولو کمپنیو د دې څېړنو د بودیجې لپاره کومه خاصه علاقه نه درلوده. په آلمان کې د یوې سروې نه وروسته دا معلوم شو چې 15 څخه تر 20% آلمانیانو هم روژه نیولې ده. د آلمان په جنوب بودنزي کې د طبي روژې کلینیک د 80 کلونو را په دې خوا موجود دی او ډېر مشهور یې د بوخینګر کلینیک په نامه یادېږي. دغه کلینیک ته په کال کې ډېر شمېر ناروغان د دې میتود د تداوۍ لپاره راځي. دې کلینیک کې روژه د 1 اونۍ نه 2 اونۍ پورې دوام کوي. دلته د ارترایتیس ناروغان زیات راځي او د طبي روژې په میتود سره د دوی د درملو کچه کمیږي چې اکثرا دا ناروغان ستیروید استعمالوي چې جانبي عوارض یې زیات دي. آلماني څېړونکو هم دا ویلي دي چې د روژې سره ناروغان روحي سکون پیدا کوي او د انسولین د ریسپټورونو فعالیت یې په حجراتو کې مطالعه کړی دی. دوی د ناروغ د سیروتونین یا د خوښۍ د هورمون کچه هم تر څېړنو لاندې نیولې ده. د دې لپاره چې ساینسپوهان د روژې نیولو په بهتره میکانیزم پوه شي او د انسان سره یې مقایسوي مطالعه ژوره څرګنده شي، دوی په حیواناتو لومړی تجربه کوي، لکه د درملو جوړولو پروسه چې لومړی په حجراتو، بیا په حیواناتو او بیا په انسانانو په کلینیکي ازمایښتونو ترسره کېږي. د روژې تاثیر هم ساینسپوهانو د جنوبي قطب په مارغه چې پینګوین نومیږي پیل کړی دی.
دوی د څو لسیزو راپدې خوا دغه مارغه د ژوند میکانیزم مطالعه کوي. کله چې پینګوین خپله کالوني پیدا کړي، دا د ډوډۍ خوراک بندوي او ښځینه جوړه دې ته په تمه وي چې نارینه پینګوین یې هګۍ القا کړي. دغه موده تقریبا 4 میاشتې وخت نیسي. د 4 میاشتو لپاره دا جوړه خوراک نه کوي. په دې موده کې کله چې فرانسوي ساینسپوه یوون لیماهو د دوی د بدن میکانیزم د دوی د وینې د معایناتو څخه مطالعه کړ، دې پایلو ته ورسېد چې دغه مارغان هم په دې موده کې د بدن قند، پروټین او شحم مصرفوي، او کله چې د بدن د شحم کچه 15% ته ورسېږي، دوی د خپلو سوړو څخه راوځي او په خوراک پیل کوي. د دوی په بدن کې 3% پروټین وي او 96% شحم چې په دا 4 میاشتو کې مصرفوي. د دوی بدن داسې عیار وي چې دوی ډیره کمه انرژي مصرفوي. لکه څنګه چې مې پیل کې وویل، د انسان بدن د قند، پروټین او شحم د ذخیرو نه استفاده کوي. همداسې دا مارغه هم د دې 3 ډوله کیمیاوي موادو نه استفاده کوي. په دې حیوان کې دا مرحله تر 100 ورځو پورې دوام کوي. ساینسپوهان غواړي پوه شي چې آیا دا پروسه په هر ژوندي موجود کې یو شان ده یا نه. دوی دا تجربه په موږکانو هم ترسره کړه چې د ازمایښتونو پایله یې یو شان وه، یعنې د ډوډۍ نه خوړلو په وړاندې د ژوندیو موجوداتو عکس العمل او د وجود میکانیزم یو شانته دی. دې پایلو د تداوۍ لپاره ډېر په زړه پورې میتود رامنځته کړ، ځکه پایلو وښودله چې د انسان او حیوان د پیدایښت نه د دوی د بدن میکانیزم یو شان دی، او د ډوډۍ نه خوراک کومه خطرناکه پروسه نه ده، بلکې د حالاتو په وړاندې د انسان مقاومت دی چې د خلقت د پیل نه تر نن پورې یې دوام کړی دی. یعنې د حدودو مراعات کولو سره د ډوډۍ نه خوراک د یوې محدودې مودې لپاره د انسان بدن ته زیان نه بلکې فایده رسوي. څېړنو ښودلې ده چې یو بالغ انسان چې وزن یې 80 کیلوګرامه وي او قد یې 1 متر او 80 سانتي وي، 15 کیلوګرامه د شحم ذخیره لري، او د 40 ورځو لپاره که هیڅ ډوډۍ ونه خوري د ده لپاره بسنه کوي، ځکه د انسان بدن د خوراک کموالي سره دومره عکس العمل نه ښکاره کوي لکه د ډېر خوراک سره چې ښکاره کوي. آیا روژه نیول د انسان په تحت الشعور کې زاړه سیګنالونه او ریفلیکسونه بیرته فعالوي؟ که روژه دا ثابتولی شي چې انسان ته روحي سکون او امید بخښونکې ده، نو دا زموږ په ارثي معلوماتو کې ده چې د لاس انجلس سودرن کالیفورنیا په پوهنتون کې یو بیولوژیست واټرلانګو مطالعه کړې ده. د الزایمر او سرطان په ناروغیو کې څېړنه کړې ده. دوی وموندله چې که حیوانات ډوډۍ ونه خوري، نو د دې مرضونو په درلودو سره یې عمر نه کمیږي. دا بیولوژیست دې نتیجې ته ورسېده چې کله د یوې مودې لپاره ډوډۍ ونه خوړل شي، بدن ته کوم زیان نه رسېږي، او د سرطان په ناروغۍ کې چې تجربې په موږکانو شوې ده، د کیمیوتراپي د درملو کچه کموي. دې پایلو ته رسېږو چې د ټکنالوژۍ او تمدن د پرمختګ سره زموږ د انسانانو د ژوند اړتیاوې او د متمدنه ژوند ناروغۍ زموږ په ژوند او روغتیا ډېره اغېزه لري، لکه شکر، د وینې غوړ، لوړ فشار، چاغي، ارترایتیس او سرطان. خو دا د صحي کم خوراک او ورزش سره یې چانس کمېدای شي. همدارنګه په روژه کې غوړ خوراک او سره شوي خوراکونه باید ونه خوړل شي. په ځای یې صحي خوراک د روژې سره ډېرې ګټې لري چې مسلمانان او نور مذهبونه یې په بېلابېلو طریقو پر مخ بیایي.